زه چې ماشوم وم نازولې ومه د چا بچی وم چاته ښکلې ومه د چا بچی وم چاته ګران ومه زه د چا د جوب زړه ارمان ومه زه تل به یې زړه کې ارادې کولې پلار به مې ما سره وعدې کولې ته به د کور کلی رهبر جوړېږي پلار مې ویل ته به افسر جوړېږي ته چې د کور کلی رهبر جوړ شي پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شي نه به بیا ګوډ او نه ټاټکي کومه زه به د کور مړي ژوندي کومه یو ورځ د مور نه یې په غلا بوتلم داجي مې سکول ته په جړا بوتلم هغه هم خپلې بېوسۍ له لاړه هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړه هم مشغول د دوی خبرو سره سکول نه راتلم چې د ملګرو سره زمونږ په کور کې لویو وړو ژړل هم پکې ښځو هم سړو ژړل زلا او تر نه ومه زلا خبر نه ومه چې ورداخل شومه په کور دننه ما وې قسم شومه په ګور دننه چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې داجي په کټ کې مړ ولیده چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې داجي په کټ کې مړ ولیده ترور مې په لاسو کې ازغي ماتول مور مې د لیچونه بنګړي ماتول نوې پرېږده چې زړې نوې د رور په غاړه مې جامې نوې د مور د خولې نه مې توبې ووتې لکه د واورو نه لمبې ووتې خور مې لا پوهه په دې سوال نه وه ځکه وړه ولا د کال نه وه د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل ما ورته وې زما تګځینه داجي راپاسه شا به دروغجینه داجي زما د هر سوال جوابونه راوړه او راپاسه ما له کتابونه راوړه د ماشوم زړه نه مې ګیله ووته چې داجي مې جنازه ووته په اور دې ګډ کړم لیونۍ دې کړم ابې وې چې ځان ته رانږدې دې کړم راته دې وې غږ وارخطا ونه کې او بچی زړه کلک که جړه ونه کې ما ورته وکتل موسکې غونتې شوم په ځان پوه نه شوم لیونۍ غونتې شوم ما ورته وې زما نادانې بیبي ما ورته وې یه په ما ګرانې بیبي زمونږ د خلکو نه جدا نصیب و ما ورته وې زمونږ به دا نصیب و مونږ ارماني وو په ارمان پاتې شو مونږ بې اسري شو یتیمان پاتې شو مونږ بې اسري شو یتیمان پاتې